په داسې حال کې چې په افغانستان کې روان تاوتریخوالی ورځ تر بلې زیاتیږي، له طالبانو سره د سولې خبرې ټکنۍ دي. د دغه هیواد په اړه د جنیوا کانفرانس پر لومړۍ ورځ افغان حکومت او نړیوالو همکارانو یې ټینګار وکړ چې باید دغه تاوتریخوالی راکم او د تیرو کلونو لاسته راوړنې خوندي سي. ولسمشر غني چې له کابل څخه دغه کانفرانس ته خبرې کولې، له نړیوالو همکارانو وغوښتل چې د خپلو همکاریو له لارې دي د سیمه ییزو ستونزو د له منځه وړلو لپاره د افغانستان له ظرفیت څخه ګټه واخلي. موږ سره همکاري وکړي چې په سیمه کې د سیاسي ثبات او سولې د تامین د ترهګرو او جرمي ډلو د لمنځه وړلو او سیمې ته د نورو ګواښونو د ختمولو لپاره یوه سیمه ییزه تګلاره رامنځته کړو. د دې کانفرانس په لومړۍ د څنډه ناسته کې چې په افغانستان کې د سولې د تلپاتې ټینګښت او د ښځو او بشري حقونو خوندیتوب و، د لومړۍ میرمنې رولا غني په ګډون افغان چارواکو، ملګرو ملتونو، د سویډن، ډنمارک او نورو استازو په افغانستان کې پر اوربند او په سوله کې د ښځو او نورو بشري حقونو پر ساتنې ټینګار وکړ. ټولټال د افغانستان حکومت ښه غږ پورته کړ، ښه تعهدات یې وکړل او نړیوالو ټولنه هم خپله وړاندیزونه او خپله موارد را وړاندې کړل چې زموږ له خوانه ورته ونیول شول نوټ، او انشاءالله په هغه باندې به برنامه جوړوو تر څو نړیواله ټولنه او افغانستان حکومت د سیاسي مبارزې په هکله په یوه ورقه او په یوه مسله باندې. کانفرانس چې د اویا هیوادونو او دیرشو نړیوالو سازمانونو په ګډون روان دی، ډیری ګډونوالې د کرونا وایرس له امله په آنلاین بڼه برخه اخلي. سبا افغان حکومت د دې کانفرانس په عمومي غونډه کې د سولې او پراختیا عمومي سند وړاندې کوي. اولویتونه مشخص شوي دي چې په کوم ساحاتو کې موږ غواړو چې راتلونکي د درې څلور کال لپاره د دوی لخوا چې کوم تعهدات کېږي په دې ساحاتو کې مرسته کېږي. ډیره توجه د حکومت د افغانستان په دې کې ده چې څنګه به د افغانستان ولس په افغانستان حکومت یو پایدونکي سوله ته به لاره عمومي. شنونکي په دې باور دي چې دغه ناسته به د افغانستان د سولې له بهیر سره مرسته وکړي، خو د کرونا وایرس خپرېدل او له فساد سره د افغان حکومت کمزورې مبارزه به د نړیوالو مرستو کچه راټیټه کړي. زموږ غوښتنه دا ده چې دغه کانفرانس کې په دولت جوړونې باندې تاکید وشي، د فساد ضد مبارزې لپاره پیاوړي ګامونه پورته شي، او د افغانستان حکومت او نړیواله ټولنه دا ژمنه وکړي چې دوی به د دولت جوړونې لپاره کوم بنیادی اقدامات چې دی هغه به ترسره کوي. افغان حکومت تمه لري چې د جنیوا کانفرانس له لارې نړیوالې مرستې به چې د راتلونکو څلورو کلونو لپاره ژمنه کیږي تر ډیره د دولتي بودیجې او له افغان حکومت سره د همغږۍ له لارې ترسره شي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، کابل.